محترم مسلمانانو، په اودس کې فرض څو دي؟ یعنی کله چې په اودس کې فرایض پاتې شي، فرض پکې پاتې شي، یو فرض پکې پاتې شي، نو اودس نه کېږي. نو چې اودس نه کېږي نو مونځ بیا نه کېږي. نو د دې وجې نه خیال ساتل پکار دی چې یاره زما په دې اوداسه کې فرض څو دي. نو چې سړی فرض وپېژني نو دغه طریقې سره چې په فرضو باندې د عبور حاصل وي چې یاره ما خو فرض دا وکړل او اودس خو به صحیح طریقې سره وکړي، فرض پکې ادا کړی شي، نو دغه شانې مونځ بیا سړي ته خوند ورکوي، په خشوع خضوع سره مونځ بیا ادا کېږي. نو چې کله اودس کې فرض پاتې شي نو اودس یې ونه شو، چې اودس یې ونه شو نو مونځ نه کېږي. نو یاد ساتئ په اودس کې څلور فرض دي. څلور فرض دي. په دې کې اول نمبر مخ وینځل تر خپلو حدودو پورې فرض دي. ګوره د تندي د ویښته چې کوم راخیږي د دغه ځینه والا تر لاندې زنې پورې، د زنې د لاندنۍ حصه چې کومه ده دغې پورې، او د غوږونو د نرمو حصو پورې، دې ځای پورې چې کوم دی مخ وینځل فرض دي. دویم فرض پکې دا دی چې دواړه لاسونه سره د څنګلو، څنګلې به ورسره وینځي، سره د څنګلو وینځل دا فرض دي. او دریم فرض پکې دا دی چې د سر څلورمه حصه مسح کول فرض ده. د سر څلورمه حصه مسح کول فرض ده. سر به څلور حصې کې چې به کم طرف د لاس کې خودو نو دغه څلورمه حصه د سر مسح کول دا فرض ده. د سر ټوله مسح کول دا سنت ده، او څلورمه حصه مسح کول دا فرض ده. او څلورم نمبر فرض پکې دا دی چې دواړه خپې سره د ګیټو وینځل فرض دي. یعنی کم چې دا پړکې دي، دا ګیټې دي، دا به ورسره وینځي، دواړه خپې سره د ګیټو وینځل فرض دي. نو دا څلور فرض په اوداسه کې دي. کله چې به دې کې معمولي غونته کې ځای وچ پاتې شي نو اودس یې نه کېږي. نو چې اودس یې ونه شو نو مونځ یې نه کېږي.